بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون رب العالمين قرآن شریف کے ارشاد فرمائے کہ انسان ایمان روڑی ایمان سر پبد مختلف تکلیفون رازی مصیبتون برازی و پریشانے برازی او بیا بعض دا سے سختے دی چی اغد اللہ تا طرف نہ مقرری دی ابرازی او بعض دا سی دی چی دا اللہ دا طرف نہ ظاہری انسان پہ مکلف نہ دے و دا وجود او دا بچو مختلف قسم بیمارے و مصیبتوں نہ برازی حدیث پاک کے رازی دا ترمذی جلد ثانی حدیث تے چ اللہ پاک کل جنت پیدا کو او دا جنت خوشحالے پیدا کرے نو جبریل علیہ السلام اولے گو وی تلال شدہ جنت ہوئی نا جبریل علیہ السلام چ جنت تلال او دا جنت طول خوشحالے اولے دے واپس راگے جبریل جنت سنگ وی اللہ دیر الوی خوشحالے دی پکے ہر قسم دا انسان دا جن دا سہولت او دا محبت او دا زلد خوشحالے سیزو ندی وی کچام دا دی جنت دا خوشحالے وورے دی اس سوکبت بار پاتے نشی ٹول بو تراش لکہ اسم یو سڑی وی چی پلان کی دے کہ ڈوڑے دا خوراک تے ورازے ار چاہتا اجازت تے نسوک بم پاتے نشی ور سڑی بو ورزی پلین کے بولاڑی خودان برسائی گرمے کے بولاڑی خودان برسائی نو اللہ کدہ خوشحالے دا جنت چام وورے دے اس سکبت بار پاتی نشی و ٹول بہت راشی بے دوزخونا جوڑ کلو جبریل علیہ السلام تے بے ورش دو گورا اچھے ورغے دوزخے وقت تو دا غیغ غرغنڈے و اور و بینونا و اگر سخ سخ عذابون چھے او قتل راغ اللہ وی دیر دا عذاب خطرناک زیدے کچام دا وورے دا تختی باتی دے لبس ہو کمرا نش بیا اللہ پاک دا جنت نا گیر چا پیرا دا جنت دا تلو اسباب کے توقلل جنت تا چھے پکن ملار وردے لار سخت دا حفت الجنت بالمکارہ لکا منز دے منز سخت چھے دے گربے کے بم دے یخنے کے بم دے دشپے بم کے درواز سخت ندے خمونگ تا سخت کارے روجہ بنی سے اور پشکال کے بیا سخت ہے زکاة پور کے دے چامال کم دے لکے گی حج لبزی لکون روپے لسپنزل لسلا کا دا چائے رکھئے گی دا کافر سر با جہاد کے بمرے بچی با دا نپاتی شیرڑو دا سوزی چی خدا مر نشم دا گناہ نبا زان ساتے دا گناہ نزان ساتلم گران کار دی گناہ تا دار چاڑے کی گی دا سختے و تکلیفونا اللہ دا جنت نتوقلل مکارہ دا چھے دا انسان طبیعت دا بوجھ گنی انسان طبیعت دا نکی اوی چھے منظم نوے اور روجیم نوے پکے او زکاة او حجم نوے او زیادہ زندگی وے نو چھے جبریل علیہ السلام لالو دا جنت نا گیر چا پی رہے کم تکلیفون اولی دل چھے دا تکلیفون با تیرے نو ورزیبا لارا سخت دا جنت نا گیر چا پی رہے سختے اولی دے
چې دې جنت ته خو به ځې خو دا سختي به برداشت کې نو ورځې به وی جبریل اوس د جنت ولید اوس څه دي وی الله یریږم چې څوک به م ورنشي اولې ځکه لاره ورته سخته ده الا ان سلعة الله غالیا او دا الله سلعا دا الله چې در باندې کوم شی خرڅی جنت ته ولاره ګرانه ده سخته ده الله وی گیر چا پیرا سخت لار دا گیر چا پیرا تکلیفون دی مصیبتون دی بعض انسان دا سوی چھے اللہ پاک حدیث کے راضی او مقام ولد جنت مقرر کرے او دے اغیط پخپل عمل نشی رسے دی بیمارے و تکلیفون پیرا والے نو وروے رسے دا تکلیف او دا بیماری چھے بندہ پیرا زیوی دام دا جنت دا تلو ذریعہ دا دل پخدے خودے گناہ را جے یو پدے والا اللہ مرتبی اچھتا ہے او دا خام خا چکم نیک سڑی بھی مسلمانی پاغب دا تکلیف و بیمارے لازمان را دے دا زنم ام رسول اللہ مبارک فرمائی اشد دنا سے بلا ان الانبیاء ثم الامثل فالامثل و دنیا کے سخت آزمائشون و سخت پریشانے پا پیغمبران را غلید زمان خکل مبارک پیغمبر و گورا سمر تکلیفون اتیر کری دا اللہ نیاز بین شخصیت و اللہ تا گران و اللہ تا دیر خوخو معصومو دا گنانا لیکن تکالیف سمر دی آواز را طائف سفر و گورا نو چه واپس راضی بین تی بیگی عائشہ بی بی تی تپوس کبی پجون کے پتا دا اللہ رسول سخت روز کمر آگلی دا وی عائشہ اگر روز سخت و چه طائف تا لانم او دا طائف دریو سردارانو لبی دا ایمان دعوت ورکواغیو نمانا او بیا نمانا الخدیر الوی خبر دا مال دمکی راکلا زاوی نمانو تا او چه توی چه عذابون دینو زا پا مونگ دی راشی او بیا خپلو نوکرانو تا غلامانو تا بچو تا وی پکانو شورو که وی دا سکانی را باندی رو ورول چه ما تا دا پتا نو چه روان دا کم طرف ری موزم کم طرف تا وجود نوین روانی دی دا سوینے چی دا فرشتو پڑکے رحم رازی او فرشتی اللہ تاوی چی اللہ دا خود دیر ظلم کئی دا طائف دا خلق دا دیخ پل پیغمبر نبی سر خود ظلم شروع دے مدد اوکا وی ورشے وطاو آئے کتا سونا مدد گواڑی نوکے چی فرشتی را لے جبریل علیہ السلام و سر ملک الجبال و دا غرون و فرشتا جبریل علیہ السلام وی دا خود را لے گلے دا سوے وی دیر رحم میرا غی اللہ نم چھے زدہ طائف دا خلق چور چور کوم دمرا طاقت اللہ را کرنے دے وینا غنطا پوسوکا نکاویو اوکاو سر مدد نو آگا خدا خیال ہو چھے اس بر دے تنگ دے تکلیف دے وینی تے بیگی وجود درد من دے اس برا تاوی چھے دا قوم تباکا ما و تسوی وی زدہ غرون فرشتے ما بس ما تا اڈر کوا دا طائف کی دا کم غٹ غرون دے غن بوچت کم دا طائف دا خلقو پا دا سرون بے کیدم اس پ او چی پڑاخ بے کم چی پتہ ہو لگی رسول اللہ مبارک سے فرمائے اللہم اہد قوم انہم لا یعلمون دا نپوئی گے نوزا خو پوئی گم کنا اللہ ہدایت ور نصیب کے او دا دے خلق و اولاد کے بخدے اگا خلق پیدا کی چی زمان دین زمان ایمان باو ملے ہم آگا سے ہو چوا سمو دا پس دا طائف اغطول خلق خدای مسلمانان کلل او پا بچو کے خدای مومینین پیدا کلل دا سمر تکلیف تینوی عائشے دا غروہ دیرہ سخت وا چی وجود نمی بینے بیدے و پتر آتا نا لگی دا چی زم دا کم زینو روان کم طرف تے دا خدای عذاب خونے دی پا پیغمبر خو دا اللہ عذاب و غضب نا دی امت دا تسلی ورکی کہ امت کے پچا تکلیف راشی بیماری راشی نو چھے او گورے چھے دبا دا پیغمبر اللہ تا سونا گرانو پا اگر اغلی دی نو پا ما بمراغی اگر برداش کردی دی زبم برداش کوم اگر صبر کردی دی زبم صبر کوم اگل دا اگر تکلیف بدل خودے پا دنیا ور کردی دی او مگا قوم دوستان شو دا زمان دشمنان بم خودے زمان دی خبول را بل حسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون دا خلق سخیل دے چھے میں ایمان روڑا او دا با خوشحال روانیم جنت تا فما بس آزمائش تکلیف بیماری یا دا اللہ مقرر تکلیفات دا با نرازی خام خواب رازی
تر پیغمبر نلوی سړی خو ابراهیم علیہ السلام ته وګوره څومره تکلیفات اور کې وغورځول شي، ایوب علیہ السلام ته وګوره څومره تکلیفات بیماری پر راغله، یونس علیہ السلام ته وګوره څومره تکلیفات د کب ګیړې ته ورسېد، موسی علیہ السلام ته وګوره څومره تکلیفات، عیسی علیہ السلام ته وګوره کم پیغمبر دی چې د الله په لار کې د الله په دین کې غلط تکلیف نه راغلی، پریشانی نه راغلی. نو بعض خلق مونږ ته وایي در تحقیقت وایم تم آواز به موری ما ته وایي داسې د ګیلې په طور دا چیر مولانا صاحب ما خدا وظیفه شروع کړه، ما خدا منځونه مخکې به مونځ نه کو اوس به مونځ شروع کړه، مخکې به مې نیکي نه کول اوس مې شروع کړه، مخکې ژوند مې د خوشحالۍ اوس تکلیفونه ډېر شو، چې مونځ به مې نه کو تکلیف به نو چې شروع کړه نو تکلیفونه بیماری شو، ذکر و اذکار نیکی به میں نکولا خوشحال ہوں او چی دا شی میں شروع کو لک تکلیفو نا شدا والے ویم ٹکتا دا برازی اس مخ کے بنا رات لل اس برازی مخ کے دی نیکی نکولا گنا دے گنڈا جمع کے دلا اخیرت کے بے صدا در کولا اس دی نیکی شروع کلا گا گنا نا خدا پاک پدے پدے تکلیفو نو پدے مصیبتو نو ختم ہے. یو صحابی یو دل حضور پاک دے یو خبر و پرلیر ناشنا حدیث دے وی یا اللہ رسول انی احبک تاس دیر بین لرم او ارمان میں داد چې خدای میں تا سر جنت کی مرگری کی چا سر چی میں نے یا غت سر جنت کی مرگر یا رسول اللہ مبارک فرمائے سوچو کا سنگ وی وی ٹک ویم وی خنو اعد للفقر تجفافا وی بوجے فقر تونی سا فقر در روان دے غربت در روان دے فقر او تکلیف او لوگا در روانه دا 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 پیغمبر دا مینه وی چه ما سر دا چا محبت دیری او ما سر دا جنت مرگر تیاغ والی نو بوجه دی تیاره که فقر ور روان دی ورتا دا یو سبب دی نورم شتا دا یو سبب دنیا که با تکلیف راضی پریشانی برا دی ولی گناه خو کو چه غیر علاو را جای جنت تتلل غوار ور سلی وی اللہ جنت اگی تا دے پا عمل نشم رسے دے عمل کمزور دے او کما مرتبہ چی مالا اللہ جنت کے مقرر کردے دا اگی تا پا عمل نشم رسے دے اگا عمل نشتا نو اللہ با تکلیف بیماری مصیبت را ولی نو مالا با پی خدای پاک اگا در جرا کئے دا بنوے چی دا تکلیف را گئے و بیماری لانا او بچے را گئے و سیب مخ کی میں منز نکاو نو ٹک ٹاکوم چی منز را گئے و بیمار ایم دی تکلیفونو پریشان ایم دی مخ کے نو مخ کے دل گناہ جمع کے دل چی خیرت کی بدل سرا گورم ال تا بدل سزا پی در کوم اس چی تنیک شوی نو لگ لگ زور در کئی چی دا گناہ و دا خیرت نا دی خلاص کی دا دنیا لگ تکلیف دے اب تیر چی خدا خیرت تا مصیبتونو نا بدی پی خلاص کی دا بخام خارج دا پاتی کئی گی نا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی دا مسلمان مثال دا کچا سانگے دے کچا سانگا کل اباد یو خواتا ہوئی کل ابل خواتا ہوئی کچا سانگا باندے چی باد راشی پانے تیو گرزے گی کچا سانگا باندے بادو نظیر عزی او اکثر ماتم کی دا دا مسلمان مثال دے اڑا ایران ایئے دا پتہ تکلیف را دی کلے کٹ ترو گردی کلے پاسی کلے دا بچی تکلیف کلے دا مال تکلیف کلے دا خزی تکلیف کلے دا گوان تکلیف کلے بل کلے بل کلے بل دا پیرا ولی لکا کچا سانگا چے اوڑی روڑی دقا سے با پدم تکلیفون را دی کچا سانگی نا پانی گردی گی دارنگی دنبم کلے تکلیف سرس مصیبت پا پیرا شی او کلے او دا منافق مثال سدے آہا دا اغی اونے مثال دے چی پدے غر کے ولانے پا زنگل کے کلک اونے دا نختر ہوا پی زیرازی نیشڑا قولے ہوا تے سانگا نشی ماتولے کلک ولانے دا پدے منافق با اس بیماری تکلیف مصیبت غم درد دا زان دا بچی دا مال نرازی حتی انجعافوها مرتن واحدتن یو زل توفان راشی و دا اون دے ویخ کے ماتا کی اولاد دے غور دے دا قرنگی دا منافق بیماری تکلیف مرض دا با نرازی پریشانی یاو زلب پی مرگ راشی اولاد دے بیرو غور دے بیا با سر اللہ خیرت کی گول دا با نو آئے خان
چې زم خو بیمار شوم مونږ کوم نه جوړ شو. بابا جی به زمون خبره کوله. یو سړی یادو نوم یې درته نالم، مشر سړی و. ورپسې خلق لاړله د دې بادرخیلو جومات کې، وی هلکه مانځله راځه مونځ وکا. وی هغه وی چې یاره ما مه تنګوې، په ما مونځ صاف نه دی. هغه بوډاګان خلق زما نه شي یاد، خو زمونږ د وخت نه لږ مخکې تیر شوی. خلق بیا لاړل چې د خدای ظالمه مونځ پار چا صاف دی او ته راځه مانځله، یا خدای ته وګوره ما مونځ په ما نه دی صاف، ما مانځله مه بوځه. خیر خلکو واپس په جرګه لاړل چې دا ټول بوډاګان مانځله را دي، ته پکې نه را دي. چې جومات ته څنګه بوته او اودس وکړو په مانځه ودرېده، د خدای شان وغو چې سجدې له لال په دا تندي ډمبر ټک ورکړ، خاص را سا په دا تندي یې وچیچو. په مانځه کې چغه کړه چې اے ظالمانو، اے دلګانو، اے دوسانو، ما خو درته وی چې په ما مونځ صاف نه دی، خو تاسو صبر نه شوئ، زه راوستم راشه ډمبرې او غرې وال اقه چې د جومات نه تلې تر مرګه پورې جومات لا ما وی مونځ صاف نه دی. نو زم ډېر خلک وی صاحب ذکر اذکار کوم قضه مې نوره خرابه شوه، مونځ کوم قضه مې نوره خرابه شوه، او نیکی کوم او پریشانې وسره راغې. دا ذهن کې واچو چې دا به راځي، دا واچو ذهن کې. اشد الناس بلا الانبیاء، سخت په ذهن به په پیغمبرانو راځي. ثم الامثل فالامثل، بیا چې ډېر غوري غوري په هغه به هسې. تاسو نه یو تپوس کوم چې کومه جامه کلکی پیړی د خامتا جامه یا زمونږ ده، نو خلک یې چې سپا کوي نو ښې اینځي که نه، ښه زورونه ورکوي. پخوا به د طالبانو چې جامې اینځلې د سبیل په هغه تیږه به یې کېښودې او پخپو به پې ګرځېدل، صابون به پېچ او پخپو به پې ګرځېدل، او د طالبانو به په دې لاسونو داسې دا جامې والې او ډبولې به، او زنانو سره به سوباړي و که به نو تخته او سوباړې. اوس خدا نه ویل کار نه تخته پېژنې نه سوباړې پېژنې، او خوټکواڼې به یې وته وې. اوس دوی خوټکواڼې تپوس جانو کسو کې پېژنیم نه، خوټکواڼې بسو په ټیم کې به اوبه واچولې، صابون به پکې کمزورې صابون به که نه، غریبانان به ښه صابون خو به نه شو اخېستې، نو هغه کمزورې کلک صابون به په چاړه پوټې پوټې کړه، نو هغه صابون به هغه اوبو کې واچو، نو اوبه به یې خوټکولې، هغه صابون به پکې ویلې شو، نو بیا به پکې جامې واچول، ا جامې به پکې فضل لره ادا ظفر لره ا به پکې خوټ کېدلې. ها جی، او بالکل ا به پکې خوټ کېدلې، او سی به په هغې کې به هغه لرګې وو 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 او به خوټ کېدې، نو اخیرې به ته لاړ. ځکه غریبي وه که نه، خلک به په دې خورو مورو ناست اوس خو پرشونه راغلل، ټوله لاره کې به خورې مورې دوړې به وي، زمیندارۍ به خلکو کولې، او ترېشلې به یې کولې، او سی به غوبلې به یې کولې، او واڼې به یې کولې. واڼه اوس څوک پېژنیم نه، هغه بوس به بادول او د هغې نه به یې غنم ایستل، نو هر سړي جامې به د خورو ډکې وې، نو چې انځلې به یې دقه چل به یې ورسره کوم، نو چې بیا به یې خوټکواڼې نه راوستې، د دې زمونږ د دې کندې په دې غاړه به دا ښځې ناستې وې، او دا تختې به ورسره وې، تخته به یې په سر وړه. اوس خو د ښځو په خدای مې د قسمې مزې شوې، هغه ښځې که راپاسې دی که نه، هغه پخوانو زمانو ښځو، نو دا وایي چې دا کمې مرغۍ م راوستلې کورونو ته، صرف چنګه چونګه کوي، چنګه چونګه چنګه چونګه چنګه چونګه، نور د دو پیسو ښځې نه دي، او نخرې هغه دي چې توبه وباسه. یقین په خدای وکړه، دړې به یې ماتولې، تنور به یې چې اچو دړې به یې ماتولې، په ترخص به ماتولې، هر کور کې به ترخص پرته وه، او دړې به ماتولې، تنور به بلاو، او هر کور کې به تنور نو، په محله کې به یو دوه تنور راټولې، ښځې به هغوی کرتلې، او تنور به یې غړغنډه کړه، په هغې به یې ډوډۍ پخول، او دا پترې به بلولې، پترې او ټانټې به بلولې په دې کورونو کې، دننه به نغري په هغې به بلولې، ګیر چاپېره به ورته ناست و، دا لوګي به په دا سپېمو کې تلل او راتلل، دا مخونه به تک تور به، او دا وږي ټکول، دا نه دي وږي به ټکول په غټو غټو لرګو باندې، ترېشلې کم ځای وې، مونږ به پخپله هلکان د جومات نه بوتلله، او هر چا سره به کور کې دا وږو د ټکولو هغه لرګی به پروت و، دا غټې غټې کوتکې به پرتې وې، دا به ځان سره واخېست، او ټوله شپه به شنې چای به وله پخولې، او هغه وږي به ټکول، او بیا به دانې دغه کولې، او لوونه به و غوبلې به وې، غوبلې هغې کې به یې ویشلې پخولې،
او غنره ډوډۍ به په خولي په سوچو غوانو کې خزه به غریبانه قتل شټول شپه به وګی را جول خزه به دربار برباد شوي سانګه به په خپل ماتوله خزو بددا په خدای یقینو کې جمعات کې ناشتم په سر د پاسه به تختې خو دې وغټه تختا او دا غي د پاسه به جامې پرته وي او لاس کې به سوباړ او بالټې به سره په بل لاس کې و د کند نه برا روانې وي پورته بتلې دا ډزار به خطه او جامې به وینځلې او په بورقو به اوبر ایستلې او کورونه کچو چړقوګانې او جاروګانې به والې راشه کنه اوس وی نه دا چولټ تی کې نه دا دې ته به ماچس بلې هغه چوله والا چې هغه توکې او ټق ناری کې او بله شي واشنګ مشین او دا نه دا واشنګ مشین ټیک نه دی دا خو صرف انزل کوي مال داسې واشنګ مشین والا چې بٹن اوې جامې اوم وینځي شړتیم کې او وچیم کې اسری نشم کولے لاس میں خوگیگی مال داسی اسری والا چې جامو ته مخامخ وینځن او پخپل اسری شي او د مشین نه اسری کړي روزي او مال جی دوړ نشم هغه غلی یقین کو په خوا به میچنه خلک خود تاوله په خدای مې قسمی ما ته یاد دي په کورونو کې میچنه وی خلکو به میچنه تاوله مصالې به پاغه وړه کول تا په دې میچنه به اولو کول ناجی میچن چې بل تاوله بیخ به وته لاس زمونږ نیا دا مازو گڑے وا دونی آگانی زمونږ دا مازو گڑے وے اصل مونږ دا پلانگو یو او دونی آگانی دا مازو گڑے وے یقین کال تک دا مشینان او جرند نه مشین خونو جرند نه وا مونږ چې بلالو پیشمنی بهر کور کې غرار خاتې دا دا سری دا زنانا جوار او غنم نه اولو باسی ار شپ بټول شپ پنی مشپ بخد پاسې دی او میچن به تاوله دا اوله جوړې دا اوله برابرې او بیا اوله هغه گو مړ سکه وس اوس نن سبا مال مشین والا لاس می خوګیږي چاچې می خوګیږي لاس نه چاچې خوګیږي چې مال اوله واغږي اوس وی داسې مشین ناله والا چې هغه کې زوړ واچم چې پخپل وام غګلی شي او پیړم کی او بیا دا هغه نه پس په خډوډم تیر او غورځيږي ما وی خپې په قلار کټو خې جډبل بیت ته ډډوا که خیر داسې مشین دا روان دي چې بیا به نوړې د لدې کوکې له درځي او شخوان به په وی خوړې با په دې کې ملخص وي مونږ پجی مونږ غر کې شو مونږ پلان کې شو مونږ در سره نور سوکو خزو دا خدای شکر ادا کی زنانه دا خدای شکر ادا کې سوبالي نخلاصې شوې جامو ډبولو نخلاصې شوې د خشاک پرې کولو نه خلاصې شوې د وړو هغه ګلو نه خلاصې شوې کورونه مخمد ادار په آخري د جارو د والو نه خلاصې شوې ابه ټولو جاروګان و کله به ماخام جارو خانه ده په پلان کې روزخه ده په پلان کې روزخه ده دا پکې دا پکې د خودو خپل کتابو ماخام بنوې بیا پقر راځي د خدای نیک بخت ماخام وخا چې خلک ودي او دا غوبل به په خدای مې قسم دا ټول ناستی د دې ماشو د لاسه په هر کور کې ما ځیګر سپیا کې بلې دی لوګي کې دی سپیا کې کې به ور واچو به لوګي ټول شپه به په دې کورونو کې لوګي به ولې ماشی دی د سپیا کو دی لوګي سره به ماشی تختې دل اوس اس پی می پټې نیولې ته جمعه ترازی نو اوم اس پی مو تلکه د غوی کورې چولی چرا باندې چې ته دوړو نه لګي او دا ناجوړ نشم او بیمار نشم آی های خدایا دا مې پکې میاس کې او خبر وکړه چې خذل پکار دي چې د الله پاک شکر ادا کی شکر څلولم پکار دي چې د خدای شکر ادا کی په دې کې چې کوړه ورننه او دینو خذل تستر ګرا برندې کړې وي او تندې را ګونجې کړې وي او چې ته وته پیاله چې په حق ویدان لور شه دغه په حق کا ته وته ډوړې راول ویدان لراواله ډکېګا مونږ خلاصونه خوګيږي وړه مغه ګلې دي آی های ارمان دین واغ بوڑے دل دا قبر نی اورا پاسو ما چا سوبال دل دی کمر تو نی سی کنا او دا ما زیگر دے خوڑا بچ بیخ دی وزر اش ما حالت نو گورا ب مونسا حالت تیر شوی دی دا مارونو خلاصہ دا خبر سرا چ اللہ ډیر سہولت نہ مونږ لرا کړ ډیر سہولت نہ مونږ لے امرا کړ یواز خذ لنا مونږ لم خدای سہولت نہ راکل تری شلی شور خرالی او د وګو ترې شلې رالی د جوارو ترې شلې رالی په خوا به دی وړو د غله ورکول او هغه به راتللو په مشین له به یې دنه وړو وړل اوس کوسو کې در پسې د وړو مشین ګرځي یره وړه چې وړه درته وکړو ګور هر څه سهولت خدای پیدا کړ دا سهولت ټوله چې خدای مونږ له راکړل او پیدا کړل په دې کې مونږ د الله پاک شکریا ادا کړو
شکر باندې کړ سہولت راغې تکلیف ختم شو تکلیفونه نو دا بیماری او دا مشکلات لازمن برازی خود دی تکلیف او مصیبت سره راحت بی ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا دا طالبان پی پیږي تاسو پی نه پیږي د دې آیت نه یو خبره معلومیږي دا چې تکلیف به یوي اسانتیا به ډبلی تکلیف به یوي اسانتیا به ډبلی دا به خدای پاک راولي د یو صحابي واقع درته وایم ازمون عوام وایي کنه دا د عوامو یو مقوله ده وایي من طلب فقد وجده دا د عوامو مقوله ده چې څوک وایي طلب کوي او سخته به برداشت کوي نو مقصد ته به رسیږي زمونږ د رسول الله مبارک یو صحابي دی حضرت سلمان فارسی رحمه الله رضی الله عنه د دې ایران د علاقه او د اصفهان اوس هم په ایران کې اصفهان علاقه شته دې ته به پخوا فارس وي عراق او ایران دا یو علاقه وه یعنی جدا جدا بصره ځان له وه کوفه ځان له وه اصفهان دا ځان ځان له ولایتونو یعنی ځان ځان له ګورنری وي خو دې ټولو ته به فارس وي دا عراق پخوا فارسیانو دې به فارسی کې خبرې هم کولې دا وروستو عرب لاړل او هلته کې اوسېدل حضرت علی رضی الله عنه دارالخلافه هم یوړه ډېر عرب لاړل نو دې ژبه بیا عربي وګرځېدل یعنی دا اصل مخکې فارسیان دې پخپله وایي وي زه د اصفهان کې د یو کلي اوسېدونکی وم او وایي زه د پلار نیازبین بچی وم او پلار مې مالدارو پټی یم او پلار مې بت پرستو بت آتش پرستو د اور عبادت پې کو اوس هم په دې ایران او په دې اصفهان علاقه کې بعضې آتش پرست شته دی هغې اور بلې او د اور عبادت کوي او وایي زما پلار په هغه آتش پرستی کې هغه حد ته رسېدلی و چې د هغه آتش کدې نگرانو لکه د جومات مشر چې وي هغه اور باندې د هغه ډیوټي وه هغه سره خپل لاندې نوکران به و دې ډیوټي وه چې دا اور رانه مړ نه شي د هغې اور نه مري تر قیامته پورې بلې ساتي اور ته خدای وایي وی زه به پټو ته تلم راتلم نو چې پټو ته به تلم نو زمونږ په لاره کې د عیسایانو یو چرچ و عبادت خانه وه یو ځل هغې ته ورننوتم چې تورې ګورمه چې د عیسایان څنګه عبادت کوي وی چې لاړم هغوی د خدای عبادت کو هغه وخت کې پکې صحیح عیسایانو ځکه حضور پاک لانو راغل هغه عبادت کوو یا مې خوښ شو ما ورته وایي چې زه خو مجوسی ما د اور عبادت کوم پلار مې مور مې ټول مجوسیان دي هغې دعوت راکړه چې د اور عبادت ولې کوي د خدای نیک بختیار ته راشه د اور کې ګوته ومنډه تا شل کاله او دیرش کاله د هغې عبادت وکړه نو اوس خو به یارانه جوړه شوې چې عبادت کې نو ګوته بدله نه سوځئ نه ګوته خو سوځئ نو چې دلته سوځئ نو قیامت کې به رسېږ نه سوځئ دا ستاسو عقل وایي خیر د هغې هغه دین مې خوښ شو او زه عیسایي شو هغه وخت کې به عیسی علیه السلام ته پیغمبر وي او الله به یو ګڼه او د عیسی علیه السلام ته د خدای زوی نه وي شرک به نه کو عیسایي شوم چې تلم به بیا به هغه ګرجې ته تلم چې راتلم بیا به راتلمه وایي ما ورته وایي چې ستاسو مرکز کم ځای دی نو ماته یې په شام کې یو ځای وښو چې هلته زموږ مرکز دی لوی مولا ستاسو پادري هلته ناست دی وایي ما وایي چې ستاسو قافله کله ځي ماته به وایه نو زه به شام ته ځم بس د دین په طلب کې ما سوچ وکړه چې دا پلار خو دلته ماوس نه او پلار رانه خبر شو پوه شو شکی شو را باندې چې ته خو دې ګرجې ته دې را ځې خلک خو الوی نو پلار را ګیر کړم او خی والم چې خطه به د ما پلار نیکه دین پرېږدی او بل دین له بځې او زه په دین کې کم مقام لرم زه د دې ټولو مجوسیانو مشر یم دا تشکدې چې اور بلیږي د هغې نگران چاره جي نو ته به بل دین بدلې وې ډېرې ووالم وی پلار را باندې شکی شو چې دی ونه تختی نو دی و تړلم خپو تیره لزدیرو نواچو وی خیر ما خویلی و چې دا بادشایی هم پریدم دا پلار دا کور دا مشری او دا مالداری او دا ارسب نیاز بین توب او دا دا اللہ دا دین پتا کل کی وزم وی چې قافله شام تطلاق وی مالا اطلاع راکلا پتا گونده وی ما غزنزیرو نمنزیرو نمات کرن او دا غا قافله سر اللہم شام دا کور مې پریښو ګوره د دین لپاره دا سخته شوه دا د هغه وخت له رسول الله مبارک نشته دا د هغه سوچه دین په طلب کې روان دی چې مجوسیت پرېږدم یو الله نیسم
او یو عیسی علیہ السلام د خدای پیغمبر منم هغې دپاره ما تکلیف برداشت کو پلار مور میں پریخو دل کور میں پریخو زمک پٹی نیازبین جون دا میں پریخو لانم شام وی چی التا لانما وی التا یو پادری وغسر دیرا شم وی دیر خس سالیو دیر نیک سالیو میں خدمت شروع کزا کدم پردی مسافروں وی اتفاق دو چی اگر بوداو ملکی دا وی ما و تاوی چی تخ وفات کے گستان پس دو چر تلال شم ټوله قصه مې ورته کړې وه چې دغسې زه مجوسی وم پلار مې مجوسی وو او ما عیسائیت اختیار کړ وی ما ته یې وی چې زه مړ شم نو پلانکۍ علاقه کې یو بل پادری دی هغه له لاړ شه د هغه خدمت کوه وی چې دی مړ شو او دی مونږ خخ کړ نو زه هغه بل پادری له لاړم وی ښه سړی نو د خلکو نه بیا پیسې اخیستې ا بیا جمع کولې د ځان نه یې د قصد برګ جوړ کړی وو او میان کې سړی پوره ریاکار او فاسق و خیر بوڑھا ډیر زیات بوڑھا وی اتفاق دا دی چې دې مړ کېد نو ما د دنه تپوس وکړ چې ستا نه پس چرته لاړ شم وی هغه راته یو بل پادری وخوا خیر پا یو سو پادریانو زو ګرځېدم بوډاګان به پادریان وی اخیری یو پادری له لاړم ما وی چې ته هم بوډی او ته مرې ستا نه پس چرته لاړ شم وی هغه ماته وی چې زموږ عیسائیت خراب شوی دی اوس څوک عیسی علیه السلام ته خدای وای او څوک ورته د خدای زوی وای نو که زه مړ شوم نو بس بل خوا مزه بل خوا مزه د آخرې زمانې د پیغمبر انتظار کوه دا هغه وخت دی مونږ ته د کتابونو نه معلومه ده د نښو نه مونږ ته پته ده چې نبی آخر زمان د آخرې زمانې پیغمبر را روان دی دنیا ته بس هغه له ورځه او په هغه ایمان راوړه ما وی زه به پسه پیژنم نو ماته یو څو نښې وخولې وی یو نښه دا ده چې دی به په شګلن علاقه کې پیدا کیږي او بیا د هغې نه به د کجورو وطن ته هجرت کوي کومې علاقې ته چې هجرت وکړي کجورې به پکې ډېرې او درېمه دا چې هدیه به قبلی او خوري به او صدقه به قبلی خو خوري به نه او پنځمه دا چې د دواړو اولو په منځ کې به یو مهر نبوت لګېدلی بس وی ما خپل تجارت او کاروبار شروع کو مال الله سګړ چیلې را اب مې سرولې پاغي به مې خپل گزر اوقات کو او دا معلومات به مې غشتل چې کم ځای به خلک وای چې د آخرې زمانې پیغمبر راغی ځکه د ماته وی راځي به دې پادری وې دا پادری مړ شو ګړې چیلې به مې سرولې وې دې کې یو پروپاګاندا اواره خوره شوه چې په مکه کې یو سړی دی او د پیغمبرۍ دعوی کړی دی زد علاقه کې چې زوم یو قافله وه د مکې ما دې تپوس وکړه د کوم ځای یې وی چې مونږ د مکې یو هلکه ما اورېدلې دي چې ستاسو په کلي کې یو سړی د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او کړې ده دا کلیم څنګه دی وی هغې وی چې زمونږ علاقه ټولې شګې دي او کاڼې دي بس ما وی یوه نښه خو ټیک ده ما ته خو پادري ویلې چې د کاڼو د شګو علاقه کې به پیدا کیږي علاقه د شګو د کاڼو ده او د هغې نه چې مې تپوس وکړه نو هغه خبرې هم داسې کولې د حضور پاک اخلاقه چې زما یقین راغی چې دا دی نو ما وی چې زه ځم مې تاسو به مکې ته کله دی په پلان کېر وز ما به ځان سره بونه دی وی بالکل بری بوځو هغې روان شي خو به قافلې ورو ورو به تلل په لاره به تجارتونه کول په میاشتو کې به ځای ته رسېدل وی ما خپله کډه کوډه خپلې ګډې چیلیر سره ونغښتل او روان شوم وسه وی هغې ظالمانو ما سره ډېر ظلم یو ځای کې زمانه ټول سامان واغېسته او زما ګډې چیلې هم قبضه کړې او وی زه ونیوم او په منډۍ کې خرڅ کړم چې دا زمون غلام دی ما چغې والې چې زه غلام نه یم زه اصیل یم خو خیر نه مې خلکو منله او نه هغوی منله ډېر او زه یوم خرڅ یې کړم ځکه اوس چې دا خلک علاقان غوا کي او بیا په دې خانه بدوش خرڅی خانه بدوش څوک پسه کوي څوک پسه کوي او څوک پسه کوي د کرنګې دې خرڅ کړم په منډۍ کې د غلامانو دوار ما په سترګو اوښکې قلارې نه شوې جڑا میں شورو کا چاہیے خدا آیا دس کم ازمائش کے گیر شم خدا آیا ماں ہو اگر باطل دین پریخو او سوچے دین میں اختیار کر
او ما خویز د اخر زمانه پیغمبر لزان رسوم اوس خو پر دې غلام مس خو نشم غلام تختې دې بم نشو چې کم غلام به تختې ملکاو به اوس خو دې تختې دې نشم خپل اختیارم د غلام نه چې مالک به وته او در دې کور نه وته بګنی نه به وته او خدمتونه به په کول یا خدای د بادشاه جون نه لا د پلار نیاز بین جوندو زیوما اوس خو غلام شوم پردی خدمت پکوم چې څه قسمت را باندې کوي که زمینداری را باندې کوي که دیالی را باندې کوي که را باندې کاڼی چلی پردی خدمتگار شوم او بل دا چې ما خدا ارس د یو سوچه دین د پاره وکړل نو اوس یا خدای دا څه مشکلاتو کې گیر شوم اوس خدا غا پیغمبر ته مخیر زمانه نشم رسید پریشان شي ورا انما العسر یسرا انما العسر یسرا سختے سرا سانتیا وی تکلیفون پس راحت وی علا عسا ان تکرهو شیئا وهو خیر لکم تب یو شی بد گنے غب دا خیر وی عسا ان تحبو شیئا وهو شر لکم تب یو شی خ گنے بشر دا تو دا شی بد اخکاری دا غلامی واقعی خبر دا چیز غلام شما مولا چرا باندے سکی کئی با او زد دن تخت دیم نشه مواخر زمانه پیغمبر دا بسنگ رس و یو مالک با پیو خرسولم بل پا بل بل پا بل تقریبا سور لسو مالکانو پیو بل خرس کو سور لسو اخیری چی چاواغش دا مغد مدینه منوری یو یهودیو مدینه تور سیده گورا اللہ توس لاری ور ترور و اسانه چی مدینه تور سیده ما دیکی یو رز ما پا پٹو کے پا بوٹو کے خدمت کا وزکا غلامو او دیکھے چغی جوڑے شوئے چی دا آخر زمانے پیغمبر راگ مدینے دی ما چی سو چکا چی دا با امغ زکی چی رومبے نخم پا کے پیدا شوا چی دا شگو دا کانو وطن کے پیدا شوی دی مکا دوے ما نخم پا کے پیدا شوا چی حجرتیو کا اغی وطن تا چی اغا دا کجور وطن دی ما تا پادری ویلیو دا خود کجور وطن تا راگ قبا کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً دے رہو نما ویور گنور نخے پکے گو رہو نما خپل مولا تاوے چی مال لگی کجور راکا پکار میں دی وی یو سا ما سر امینہ ودا مولا ما یو تال دا کجور ڈکا حضور پاک پا قبا کے اغلا میں یو رہو ما وطا مخی تا کیخو ما وی دا اللہ رسول دا صداقہ دا خیرات چی وطا منگوا وی ما تا خو پادری ویلیو چی صداقہ با قبلی خوری بنا میں دا صدقہ دا وی کی دا سلمانا منگ پیغمبران صدقی نخورو او مرگرو تا وی وی خورے نو مرگرو آکا جوری خورے ما وی درے منا خمخکارا شو صدقہ قبلی مرگرو لورکی خورینا وی بیام دا مالکنا نوری کجوری خورتے چلے گرا وی واخلا وی کاسا میں دا کلکلو حضور پاک لامی یونا مخیتا میں کیخاو دا امقا سے قبا کیو ما وی دا اللہ رسولہ دا کجوری میں در تروری دی دا حدیعہ تحفہ ڈالے دا وی کی دا سلمانہ منگ تحفہ ڈالے خرو وی پا خپلیم کجوری خوانے پا مرگروی مخوانے ما وی پادری کی رات سلورم منہ خکڑے وا اغم معلوم شوا ڈالے تحفہ خوری او قبلیم اس پینزم منہ خگورم چی دا دوارو اولو میانس کے بے مہر نبوتی وی شا تا تاویدم را تاویدم غق خو میں نشو کولے وی حضور پاک را ماندے پیشو خیار دے وی سادر پسرو دا کمیس پدے سادر اگا سادر مبارک اخکتا کا وی دا دوارو اولو میانس کے مہر نبوتو اگا میں ولی دا دا کم تر دا گے عمرہ یا والا گوندے گھٹاو اگا میں ولی دا اپیور پریوتم او بے اختیار مخکلولا او دیر میں او جالل فیشم چی نخی خو پٹولو پا دکی دی چی کمی ما تا عیسائی پادری خونے اد آخر دمانے پیغمبر خوم دیر نو ما او جالل دیر زیاد میں او جالل چی ام ستاب پا تکل کے ز غلام شما پردی نو کر شم گڑ چیلے لاری ما ویزب تا سنگ مونم و خودے پاک راتو خون خودے اغ ازمک لرا وستما چی کم ازمک تب تا حجرت کاؤ حضور پاک دا مطاونی ومزان تیرا مخ کے کلب او دیر زیادہ مین ایرا سروکلا قسم پا خود زمان مبارک پیغمبر کی دیر مین آوا
خاخلاق لر مسلمان سره به محبت کو مسلمان سره به مینا کولا او دا د پیغمبر خویری مونګلم پکاره چې داسې ما وته ټوله قصه وکړه حیران شو رسول الله مبارک اوس د یهودی غلام په چا مې بل چا خرڅ نه کی بل خوا لاړ نه شمه وی ما ته سلمان لاړ شه یهودی صاحب مالک سره د خبر وکا مونږ به ولسه پیسې میسې برابر کو او تا به آزاد کړو مکاتبه وته ما یهودی لاړم ما وی ما سره مکاتبه وکړه مکاتب وته وی زه به دله دوه سپې شات را باندې ولګوم هغه شی به دله پوره کړم ما به آزاد کړي چونکه زه خدا هغه خوښوم ما خود اخلاص خدمت کوم نو ماته نه خرڅولم خو چې اوس هم چې څوک څه چې نه خرڅوي نو داسې قیمتونه وایي چې هغه د هغې شتوني ما ته وایي ښه بالکل به دې خرڅ کړم خو په یو شرط نه یو دا دی چې ما له به یو مقدار د سرو زرو یاد کړل چې دومره سره زر به راکړې او دویم دا چې مال به کجوری باخ کری نو چې هغه باخ کامیاب شي او میوه وکړي نو هله به دی آزادو بس ما وی سلمانه دا خو یو هم نه کیږي ما سره سره زر کم دی او کجوره چې وکری او میوه کوي په هغې کې خو ډېره موده لګي رالم رسول الله مبارک ته مې ویل چې صاحب کار ونه شو ولې داسې شرطونه ولګول چې هغه زما د وسه بار دی چې ما وی رسول الله مبارک وفرمایل ورشه شرط وسره ولګوه الله به خیر کړي ما صاحب دا بس وی ته پرېږده وی لاړم مالک سره مې شرط ولګوم شرط ولګې وی سمو د پس حضور پاک ما پسې سړی را ولګه چې راشه ورلم وی چا وله سره زر رالېږلي و ما له یې راکړل چې ورشه دا دې مولا ته وتله ما صاحب دا خو لږ دي وی ته یو سا هلکه سره زر بچو ورکې څوک اوس غلام له مسلمان له به ورکې نه لیکن د حضور پاک پړه کې د یو سړی د ایمان څونه قدر د یو مؤمن مسلمان څونه قدر اسره در مې یو ل مالک ته مې ورکړه ها دا واخلا تا دو شرط یو پکې سرو چې هغه پتل او تل اقم روخه تل چې څومره دا غ شرط د حضور پاک معجزه یو شرط پوره شو وی ما وته چې ما ته دیو خاجي بوټي د لو کنه چې مې وو کی تارا تبیری دي وی زه را تو خو د کجورو کیسه مې مراته وخ تخمونه بوټی راکړل وی حضور پاک ته مې وی راغ وی په خپلو مبارک لاسو په غځای کې هغه کجورې خښې کړل وی کال له ټولو کجورو میوه وکړه بغیر د دوو بوټو نه ټولو میوه وی چې میوه اونې به دا اول کچه نیسي نو حضور پاک لرالم چې صاحب بوټو خو کامیاب شو غټ شو په لږ سات کې او میوه اونې ولا دانه او دو پکې دانه لا نه ده کړ وی چې راغې صحابه و سره چې دا ولې عمر صاحب وی چې دا تا کرلی دا دو پکې ما کرلی دی نو رسول الله مبارک هغه دواړه بوټي وستل واپس نورې دا هغې په ځای وکړل هغې دوه هم ورسره په هغه کال میوه وکړه دا د حضور پاک معجزه آزاد یې کړه انما العسر یسرا د دین د پاره چې تکلیف تیر کې د ګنا نه نو الله به درته اسانتیا پیدا کوي او ډبل اسانتیا به پیدا کوي وګوره پلارې پرېښو چاله راغې رسول الله مبارک لرا تکلیفونه رالل پکې میانځ کې لیکن حضور پاک لراغې ایمان ور نصیب شو او ټول عمر یې د حضور پاک خدمت وکړه او په مدینه کې هغه سره اوسېد او رسول الله مبارک سوای د سلمان پشا لاس کې خو یو ځل فرمایل ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم وی که تاسو د ایمان تشاکل صحابو ته وی وی تاسو په دې به خدای بل قوم راوي ستاسو په شان بنی ستاسو نه بخي صحابه وی چې زمون په دې بل قوم الله را لګي به سوکي د سلمان فارسی په شا لاس کې خو دا وی دې به یو رد قوم وی دی بای او د قوم بای او ایک دین سوریا ستوری تورسی گی سوریا تا لنا له رجال من فارس دا سلمان فارسی تا و دا فارس علماء تا اشاره دا که ستوری تورسی سوریا تا دا دی سلمان دا قوم بے واپس را کس سمر لویا مرتبه خود پاک ورکلا اوہو
یو سو کسانو تا جنت پا شوق کے دے چے دوی جنت با جنت وی دا بس کلا مالا رازی ہے لکا جنت شوق کے دے چے کلا برازی یو پا کے سلمان فارسی دے تکلیف تیر کا غلامی جندے تیر کا پلارنا کلینا وطننا جدا شو دا سید دین دا پارا اللہ والا کم مقام بر خبرہ میرونو دے پوری کولا چی ایمان اسلام سرا تکلیفو نبا خاما خائی دا بنے ویچے نبی بیمارے بمرازی پریشانے بمرازی او تکلیف بمرازی عرص برازی خو نتیجہ بخیر انشاءاللہ العزیز ابراہیم علیہ السلام تکلیف تیر کو نتیجہ خمیل او شوا زوی و تیو اسحاق خدای ورکیو اسماعیل علیہ السلام بیت المقدس ام پیجول کو بیت اللہ ام پیجول کو و ترکنا علیہ فی الاخرین ترننا پورے دے ابراہیم علیہ السلام نمی حدیگی او چی منس کو نوچی پخپل مبارک پیغمبر درود وایو ابراہیم علیہ السلام مرسر یادو موسیٰ علیہ السلام لخدای سونا لوم بہتری ورکا پیغمبری خدای ورک نبوت خدای ورک دا ایوب علیہ السلام بیماری را لکو رو عرصے برباد شو عرشے اور قرآن کی سوئی وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الدُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فَكَشَفْنَا مَا فِيهِ سنگے دی وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُ مَعَهُ وَآتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا وَهُوَ اللہ دا غینا ڈبل مالونا ورکت دا غینا زیاد بچی و خدے والا خدے ورکت دا میں دے پورے ہوئے کہ کم نیکان بندگان دی دا منز شورو دا روجہ شورو کلا دا ذکر شورو کلا نو دا پریشانی برازی ولی برازی چی گناہ تے ہو رجی گی اخیرت تا چی گناہ پاتے نشی او اللہ پاک بولا یو درجے پا جنت کی لکلی دی اغیطا پا عمل نشی رسے دی عمل کمزور دی نو دل تا با تکلیف را دی چی اغیطا خود پاک ورہ رسے جنت تا پاسانا نشتے نو خیر خبرم اگر دا جبریل علیہ السلام کولا چی جنت پیدا کو دا تکلیفات گیر چاپی را توکل ورشو سے گورا وید اللہ اللہ و یقین نرے کہ جنت تا سوکلار جی لار سختی دی تکلیفونا بیمارے او تکلیفے بادات وی ورشا اور لا ورشا دا اور نا گیر چاپی را خواہشات توکلی دا انسان دا خواہشات نفسانی دا زناکارے ہو دا حرام خوری ہو آسان خواہشات وی اللہ وی یرے گما چی دا اور نبسوکم بچ پاتے نشی ولی دے خواہشاتو لبا خلق رازی پا کش با اور تا ورخوائی گی لکا پتنگ چی ڈیوے لرازی نو ڈیوہو تا خشتخ کل رناخ کاری وچی ورشی نو وزاری اس و دیلان دے پریوز سونا پتنگان لان دے ملا پراتی زمارونو یو تا دادا احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون ایمان سرا او نیک عمل سرا با لازمان تکلیفونا بیمارے یا زمون دا چکم اللہ را باندے کم عمل فرس کردی دی ابا کو تکلیف بیمارے سختے برا دی او چی سمرنے کے گی دا برا دی مایوسی بنکے کم مایوسی دی اکلا او گڑے وڑے دے شورو کلے اوئی مند میں نکاو او تکلیف نو شورو میں کر آگے گڑے وڑے نو بیا بدا خدے قہر و غضب شگوار رسول اللہ مبارک فرمائی چھے او گئی ما نوم خوشا لے اللہ تب رجوع کمو بجاڑا موا دا او چھے موڑ شم ام خوشا لے دا اللہ حمد بادا کم یو خبر ابو کو مم خو تکلیفونو ترٹنگی نیو گو رہ لکا منگ بیمارو تا مصیبتو نو ترٹنگی نیو نو کس مصیبت تکلیف بیمارے راشی نو سب آوائے وی یا اللہ دا بیماری دا تکلیف دا مصیبت خدا استارا طرف نا دیزا پی رازیما اللہ تا پی زمان گناہ را جے تا زمان درجو چتے خودی تا نشم ٹنگی دے خدایا دا نیامت دا روخ صحت پا نیامت بدل کا دا باوے دا تکلیف تا نشم ٹنگی دے خدایا دا دا خوشحالے پا نیامت بدل کا دا روخ صحت او دا خوشحالے پا نیامت بدل کا اللہ سرونو عرصشتا عرص و سرشتا اے یو خیری مثال در کوم دا کم پلار چیزوی سرمینہ کئی
دو قسمه مینه یو دی چې پړی په ورواچي چې دا بچی مې خوشاله چې زوی سغوالی ولا ورکی دوی وی سکول ته نظم جاړي دی وی مور ته وی پرېږه دا ماشوم دی دا نن د چوټي کې پروا نشته جړه ته نه شي ټینګې دی چې سغوالی نو دی زوی لروړي دا مینه کوي محبت وسره کوي رښتیا وایي تکلیف نه ورکوي سختي نه ورکوي دا غزوی نه کراور خوندر جوړ شي که جوړ نه شي جلوېږي بیا په پلارم را لګي او په مورم را لګي لوپر ته جوړ شي او کم پلار چې نه زوی جاړي دی وی نه سکول ته به ځې دی نه ځي سپېړه مو ورکوي سخته ورکوي زوی له نه نن لا نه سکول ته ډوډۍ به نه درکوم ماله موبایل نه درکوم سبق وایا بچی له سختۍ ورکي تکلیفونه ورکي نیازبینتوب ته پرې نه دي رښتیا ووایه دغه بچی نه په دنیا کې خدای لوی سړی جوړی که نه جوړ دقه سی الله دی منافق سره او بېدینه تا پړی پې ورواچي څه د خوښۍ خواهشات کوه آخر کې به ګورو او چې کم نیک سړی دی هغه له وخت په وخت تکلیفونه او پریشانۍ ورکوي خو مرتبه د ده ده آخر کې دنیا کې هم د ده جون بخي او په آخرت کې به هم ښي او د هر تکلیف سره خو چې د دین د پاره ای ته پې صبر وکې راحت به الله درکوي دعا وکې الله ته زموږ نه راضي شي خدای چې څوک بیماران دي یا چې ساته څه قسمه پریشانۍ دي او چاته څه قسمه تکلیفونه دي کورونو کې په وجودونو کې بیماری دي الله ټول په روغ صحتونو بدل کړي خدای پریشانۍ د ټولو په خوشحالۍ بدل کړي د ټولو مرګرو چې زما آواز څوک مسافر اوري یو ځای بل دی د ټولو ټینشنونه په خیر او په خوشحالو بدل زما یو دوست دی نوم یې نالم ډېر نیک سړی دی د نوخا او ډېر د جوماتونو او خدمت کوي د طالبانو هغه ته هم څه پریشانۍ دي دعا ورته وکړي چې الله پریشانۍ والا په خیر او په خوشحالو باندې بدل یا الله ډېر دوستان بیماران دي دعا ورته وکړي چې الله روغ صحتونه ورکړي د ډېرو ملګرو بچي نشته الله نارینه اولاد والا ورکړي د چا لونه دي خدای نارینه اولاد والا ورکړي خدای ته زموږ دین کاروان خدایا مونږ باندې یقینا بیماران به ډېر ملګري بهی تکلیف بهی اداستان نعمت دی گناہ پہ رجے مرتبہ اوچتے دے نعمت تا مونگ نشو ٹنگی دے کمزوری اللہ دا مونگ لدہ خوشحالے او دا روخ صحت پا نعمت بدل کم چی مردگان وفات دی دعا کہ اللہ مغفرتی نصیب او چی کم بیماران دی دی مجلس کورونو کے روخ صحت والا ورد دم آئے و ماما دے غلام مجلس سے بغم لک بیمار دے دعا وطاو کہ چی اللہ والا روخ صحت ورگی اللہ والا شفا ورگ برحمتک یا ارحم الراحمین ہاں دا تکالیف دا پارا وظیفہ ڈیرا خبر دا ٹول نخل وظیفہ چا اغلا حول ولا قوت الا باللہ دا ما مخکم کھولے دا حسین درتا میں دا پیغمبر مبارک دا وظیفہ کھولے دا نظم خل کو تنز سوا کر توائے لا حول ولا قوت الا باللہ یو لسکر تت مخ کے درو شریف وائیں یو لسکر تروس لا حول ولا قوه لا ولا حول موه لا حول ولا قوه دا چې نور کلمې وسروای بیا خلق ووې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول غيك بیا ویل شي او چې ځان لوي وو بنوې لا حول ولا قوه الا بالله او کسوک وی لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا خبر شواروس کې ارتم چې وی نو دا وای پلګه لګي ام ویل شي پنځه سوه پیرې وایې یولس پیرې مخکې یولس پیرې وروستو درود شریف حضور پاک فرمایي وي د او یو بیمارو مصیبتونو علاج دی او په ټولو کې ټوټې مصیبت هم ټینشن او داسې ټینشن چې سبب یې نه معلوم یاره بس پریشان یې خوب نه راځي څه چل دی اس پته راته نشته د هغې م علاج دا پکې په ټولو کې راکوټې نو دا به وایې ټول انشاءالله ښه زنانه دی هم وایي تاسو موائے ہر پریشانی ہر مصیبت او چې کم مسافر دی اکثر په بار ملکونو کې سعودي او دوبه امارات لندن باندې دوستان التنم ټلیفونونه کوي دا غي ټولو د پاره د علاج دی زما ډیر خوږ دوست جیل کې دی نن مذاکرات دی الله تعالی دې را خلاص الله دې ټول مسلمانان چې په جیلونو کې پراته دي الله تعالی دې را خلاص کړي د جمعې اذان شل منټه دولسو شو او ټیم په دولس پی سلیرش منټه د پاسه داخل شو خلکو په دولس انیس نه نه خیر په شل منټه د پاسه په دولس ټیم داخلیږي او
زوان او دا کدا صحیح دی ښه په شل منټه د پاسه په دولس بجې هغه که څوک سنت کوي کولی چې ټیم داخلي ښه او ټیم داخل ما ته پته.